علیکم ورحمت الله وبرکاتو. درنو دوستانو به د هیله جوړ روغ او د صحت په جامو کې به نغښتي یاست. درنو مینوالو، که چیرې تاسو په ويډموټا یا ويډیو یا سنپ ټیوب کې ویډیوګانې ډاونلوډوئ او له تاسو څخه یوه نیمه ویډیو په نیمه کې بنده پاتې شي او تاسو ته سودا وي چې دا ویډیو تاسو څنګه کتلی شئ، نو د دې لپاره موږ تاسو ته طریقه درښایو چې په کومه طریقه تاسو کولی شئ. تاسو به د ویډمټ یا ویډیوډر یا سنپ ټیوب فولډر ته راشئ. هغه ویډیو چې په نیمه کې بنده پاتې ده، نیمه ډاونلوډ شوي او نیمه نه ده ډاونلوډ شوي، د هغې د جوړولو لپاره به تاسو دا ویډیو انتخاب کړئ او رینیم ته به راشئ. رینیم کې به تاسو دغه وروسته د نقطې نه وروسته چې کوم حروف لیکل شوي وي ډبل ډي دغه یا په کیدای شي نور څه لیکل شوي، دا به تاسو MP4 ته واړوئ. MP4 به ورته ولیکئ او رینیم به یې کوئ او چینج باندې به کلیک کړئ. دا دی هماغه ویډیو اوس موږ کولی شو چې وګورو. څومره چې ډاونلوډ شوې ده هغومره خو کولی شو چې خدایانه که یا جوړه کړې مړه توتې ګله بار روزه کې نه قسم په خدای چې کور ته درننه وسم یو ځل دې تا لاره دننه کې داسې میک اپ به درله وکړم چې خپله ښځه به دې نه پېژني. نو دغه به طریقه د هغه ویډیوګانو چې تاسې نیمې ډاونلوډ کړي او نیمې پاتې دي او غواړئ چې ویې ګورئ نه شئ کتلی، نو په دې طریقه یې تاسو کتلی شئ چې د ډاونلوډر فولډر ته ورشئ. په فولډر کې چې کوم فایل تاسو غواړئ ویې ګورئ نو نیمه کې بند وي، نو د هغه نوم رینیم کوئ. رینیم درېږه زه به وګورم که کومه بله ویډیو په نیمه کې پاتې چې هغه هم ستاسو په مخ کې جوړه کړم تر څو تاسو لا ښه وپوهیږئ. مثلا دغه د ترمکس هکینګ په نامه یو ویډیو نیمه کې پاتې ده. په همدې درې نقطو کلیک کوم، رینیم باندې کلیک کوو، دې خوا وروستي اپشن ته ورځو، دغه درې نقطو نه هاخوا ته چې کوم اپشن ده دغه حروف به ختم کوي، دې پر ځای به MP4 ولیکئ، رینیم به ووهئ، چینج به ووهئ. دا دی هماغه ویډیو اوس موږ کولی شو وګورو. ډېره کمه پاتې وه نور ډاونلوډ شوې. نو په دې طریقه تاسو کولی شئ چې هغه ویډیوګانې چې په نیمه کې بندې پاتې دي د ډاونلوډ په برنامه کې تاسو یې نشئ کتلی، نو که غواړئ چې ویې ګورئ په دې طریقه یې کتلی شئ. تر بلې ویډیو چې بیا زه ځای ته لیکو تاسو په درنو چوپړ کې اتریږم بخښونکي نه ځان له مسپارم هر چیرې چې خو خوشحاله څو کله مو غواړم که زموږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړی، هیله ده سبسکرایب یې کړئ او تر څنګ یې د ګنټې علامه ووهئ تر څو زموږ له هرې نوې ویډیو په وخت او ښه خبر شئ.